بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې من کار کوو په انوایس باندې چې څنګه من خپل کسټمر ته انوایس جوړو. کله چې من کسټمر ته سیلز آرډر ولیږه او د هغوی لخوا ریسپانس یا جواب راغو چې موږ ته پروډکټ ولیږئ، نو هغوی به موږ ته پرچیز آرډر راولیږي. چې کله پرچیز آرډر راولیږو د پرچیز آرډر مطابق به موږ هغوی ته پروډکټ سره د انوایس ولیږو. نو تاسو به کولی شئ له هوم پیج څخه په انوایس کلیک کولو کریټ انوایس کلیک کولو باندې څه وکئ، د انوایس جوړ کئ، انوایس پیج ته لاړ شئ، یا هم د کنټرول آی له لورې هم کولی شئ په کنټرول آی کلیک کولو سره انوایس کولاو کئ. او یا هم کسټمرز کې به تاسو راشي کریټ انوایسز په دې به کلیک وکئ، نو ستاسو انوایس به څه شي، کولاو شي. له دې ځای څخه تاسو کولی شئ خپل کسټمر یا کسټمر جاب انتخاب کړئ، د چا دپاره چې تاسو سیلز آرډر جوړ کړی وي او هغوی واپس تاسو ته پرچیز آرډر رالیږلی وي چې څومره پروډکټس یا جنس یا شیان مونږ ته ولیږئ. نو تاسو کولی شئ له دې ځای څخه خپل څه وکئ، انوایس او له دې ځای کسټمر یا کسټمر جای به انتخاب کړئ، مشتری. نو په عمر خان مو کلیک کړ، دلته ما د خپل کسټمر دپاره دغه یو سیلز آرډر جوړ کړی و، نو تاسو به راشئ په دې به ټیک مارک کلیک وکئ او اوکې به کلیک کئ. اوکې کلیک کولو سره دلته وایي کریټ انوایس فار آل آف د سیلز آرډرز. دلته که چېرته تاسو غواړئ ستاسو مشتری ته دا ټول شیان چې کوم تاسو په سیلز آرډر کې لیکلي وو څومره کوانټیټي دي ټول ولیږئ، نو تاسو به اول انتخاب کئ. که چېرته مثال نیم لیږئ او نیم نه لیږئ، نو تاسو مثال تاسو لیږلي خپل مشتری ته 5 سیلز آرډر کې 5 کوانټیټي هغوی تاسو څخه ډیمانډ کوي د 4 یا 4 ولیږئ، نو تاسو به کریټ انوایس فار سلیکټډ آیټمز په دې به دا کلیک کئ او بیا به اوکې کلیک کئ. په اوکې کلیک کولو سره به دلته تاسو شو کوانټیټي اویلیبل باندې کلیک وکئ او له دې ځای څخه تاسو خپل کوانټیټي څه کئ، انتخاب کئ. فار ایگزامپل زه هغوی ته غواړم د 4 کوانټیټي 4 شیان ولیږم، نو په اوکې به کلیک کئ. دلته تاسو کتی شئ چې تاسو سیلز آرډر د 100 کوانټیټیو دپاره جوړ کړی او د 5 کوانټیټیو دپاره، او دلته انوایس کې څو دي، نو 4 د 4 کوانټیټي اماونټ به څه شي، دلته من د هغې دپاره انوایس جوړ شي. دلته تاسو کتی شئ چې انوایس نمبر دی چې څوم نمبر انوایس دی او دا ډیټ دی په کوم تاریخ تاسو دا جوړ کړی، او دا هغه ادرسونه دي کوم چې موږ د کسټمر دپاره سیف کړي وو. دلته تاسو کتی شئ اس یو نمبر سیلز آرډر د کوم سیلز آرډر دپاره تا دا انوایس جوړ کړه هغه اټومیټیکلی راځي. دلته تاسو کولی شئ پرچیز آرډر کوم چې ستاسو مشتری تاسو ته لیږلی وي د هغې نمبر ولیکئ، فار ایگزامپل 3، او دلته هغه ټرمز دي چې په کوم ټرمز ته د خپل مشتری سره راکړه ورکړه کې، نو هغه ته انتخابولی شي. له دې ځای څخه تاسو کسټمر میسیج هم لیکلی شئ او یا هغې ته سلیکټ کولی شئ. که چېرته تاسو سیف انکلوز وهئ، نو دا صفحه ورکیږي او دا ټرانزکشن څه کېږي، ریکارډ کېږي. که چېرته غواړئ سیف نیو وهئ، نو دا صفحه واپس کولاویږي او دا ټرانزکشن ریکارډ کېږي. دلته دی سیف که چېرته غواړئ ځان سره دا انوایس پی ډي ایف سیف کوئ په لیپټاپ کې، نو تاسو به راشئ په سیف باندې به کلیک وکئ او دلته سیف از پی ډي ایف په دې به کلیک کئ. دلته به تاسو کلوز ووهئ. دلته تاسو کتی شئ موږ ته وارننګ راکړو چې مثال تاسو د عمر څخه تاسو عمر ته د 1 لکو پورې قرض ورکوئ، نو غواړئ تاسو مثال دا قرض له 1 لکو څخه سیوا شي یا زیات شي، نو تاسو کولی شئ په یس، که چېرته نه غواړئ نو په نو به کلیک وکئ. یس کلیک کوو. دلته تاسو خپل انوایس دپاره په لیپټاپ کې تاسو خپل څه کولی شئ، لوکیشن یا ځای چې کوم ځای کې غواړئ ریکارډ کړئ هغه سیف کړئ، هغه انتخابوی شئ. تاسو به راشئ دلته دا سټار به لرې کړئ او دا ته فار ایگزامپل زه لیکم انوایس، نو دا به سیف کړئ. دا به ستاسو په څه شي، ډیسکټاپ باندې سیف شي. تاسو کتی شئ دلته په دې ډبل کلیک کوم، تاسو وګورئ دا انوایس ما څه کو جوړ کړ د خپل مشتری دپاره کوم چې هغې دپاره ما سیلز آرډر جوړ کړی و. که چېرته غواړئ تاسو پرنټ کړئ، نو په پرنټ به کلیک وکئ او په پریویو باندې دلته په اوکې باندې به کلیک وکئ، نو دا ستاسو پریویو دی او په پرنټ کلیک کولو سره به دا تاسو دلته کتی شئ په دې کلیک کولو سره به ستاسو دا انوایس پرنټ شي. که چېرته غواړئ په ایمیل کې ولیږئ، نو په ایمیل به کلیک وکئ، بیا به په انوایس کلیک وکئ، بیا په یس باندې او په یس کلیک کولو سره که چېرته ستاسو په لیپټاپ کې ایمیل کولاوي دا اټومیټیکلی ایمیل ته ځي او تاسو کتی شئ دلته ایمیل ته زموږ انوایس راغی، دا اماونټ دی او مکمل هغه
ادرس او هر څه دلته پکې لیکل شوي سیګنیچر، نو تاسو به په سینډ کلیک کوئ او دا به څه شي ستاسو مشتری ته په ایمیل کې ولیږل شي. نو زه دا سیف انکلوز په دې باندې کلیک کوم او واپس غواړم چې دا ډیلیټ کړم. نو تاسو کولی شئ د ریپورټس څخه په ریپورټس کې تاسو هم د کسټمرز ان ریسیوبلز دلته اوپن انوایسز د دې جدا ریپورټ وي، تاسو کولی شئ له دې ځای څخه هم ډیلیټ کوئ یا هم له سیلز څخه په کسټمر ډیټیل باندې کلیک وکړئ، سیلز بای کسټمر ډیټیل، نو د دې ځای هم تاسو څه کولی شئ دا انوایس ډیلیټ کولی شئ. دلته تاسو کتی شئ دا زمونږ انوایس دی چې پرچیز آرډر نمبر 3 ته او د انوایس نمبر څوم دی 5. نو ډبل کلیک به په وکړئ، دلته به راشئ په ډیلیټ باندې به کلیک کوئ ستاسو. نو د ډیلیټ کلیکولو څخه وروسته به تاسو په اوکې کلیک ستاسو انوایس به ډیلیټ شي او دا به ایکس کې واپس به راشي خپل ریپورټ به مو په یس کلیک کولو سره ریفریش کوئ، تاسو به وګورئ چې دلته انوایس موجودیت نشته او ډیلیټ شو.